چې هغه چې جاز نه به مخ پټاو او چې ټانګې ته به صادر تاړو هغه چې ډیره بنا جوړه شوله په سر پیچک باندې به سر تاړو مخکې به ما ته دعا وکړله وروسته به نیت د مازدیګر تاړو هغه په ما دومره مینه وه چې ما ته تعویض به د نظر تاړو هغه خاموشه خاریې ته لاړه هغې سامان د لوی سفر تاړو زه چې د کور نه به بهر لاړم یا به زه دیر ته په چکر لاړم زما په مخه رڼاګانې به وي ما پسې ډېرې دعاګانې به وي ما چې به وکړه زیتي شپه ملګرو هغه به ډېره وه خفه ملګرو چې زه به نه وم پریشانه به وه ما پسې ډېره سرګردانه به وه زه چې د بار نه به واپس رالم د هغې خواله به سمدس رالم نورو بچو به زما څنګ ته کتل هغې غریبي به مې رنګ ته کتل او بې لالچه محبت د هغې ځکه د خپو لاندې جنت د هغې زه به خپل ځان ته راښکته کړم ډک به یې د مینې محبته کړم نږدې به خپل ځان تاول کړم زه بیا به یې په دواړه مخه ښکل کړم زه ما ته چې اوس هم هغه وخت رایاد شي هغه د ژمي موسم سخت رایاد شي په سوچ کې لاړ شم غریب نیولی شم والله که زړه کنټرول کولی شم چا څه چې کینم نو خندا نه راځي تېر شوی وخت په بېرته بیا نه راځي په دغه شپو کې یو مشپه ملګرو چې زړه مې ډېر زیات خفه ملګرو لږ شانوده په زړه بیدار وم زه د چا د غږ په انتظار وم زه او وشي یو غږ چې په ما ګرانه بچی خواله مې راشه علیشانه بچی سر ته مې کښېنه جدا کېږم درنه دیدن مې ښه و کمړه کېږم درنه زما شورو د زنکدن بچیا سختي مې راغله په بدن بچیا غم راله وکړه د کفن بچیا په خولې درېیمه کلمه راغلله د زنکدن پې علامه راغلله زه د کټلنګ یو کله سر لتلمه کله به بیا د کوڅې ور لتلمه نرۍ لوګې مې د بدن شروع چې د بیبي مې زنکدن شروع چې د تحسین مې په زبان راغی خو په مخ د اوښکو مې باران راغی یو دوه سلګۍ وړي وړي ووالي زما په زړه کې چړي ووالي هغه ډیوه زما د کور مړه شوه زما ملګرو زما مور مړه شوه په ما مینه مور زما نه لاړه ستړې ستومانه د دنیا نه لاړه هغه د مینې محبت خزانه زمونږ د کور د برکت خزانه د علم پوهې او د عبرت خزانه لاړه زمونږ په دروازه ووته د باقي ژوند نه مې مزه ووته د دعاګانو جنازه ووته وایي مجبور چې د چا کور رانیږي ملګرو دا ګورئ په مور رانیږي او د خپلې مور قدر ضرور وکئ او بیا به ارمان لکه مجبور وکئ